شماره از معتادان مواد مخدر در کابل پس از درمان دوباره به اعتیاد رو آوردن. این معتادان میگویند که از بهر بیکاری و خرید و فروش بی‌رویه مواد مخدر در کشور دوباره به اعتیاد رو آوردن. در همین حال معینیت مبارزه با مواد مخدر وزارت داخله میگوید که برای درمان بیشتر معتادان و فراهم شدن زمینه کار برای آنان و کمک جامعه جهانی نیاز هست. همراه هستیم با آقای حسیب‌الله احمدی، رئیس دفتر معینیت مبارزه با مواد مخدر. آقای احمدی سلام، وقت بخیر، بسیار خوش آمدین. همون گونه که در گزارش داشتیم گفته میشه که شما از معتادان مواد مخدر در کابل پس از درمان دوباره به اعتیاد رو آوردن. علت برگشت آنان به این پدیده چی هست آقای احمدی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. من اون کور اومدان چې مهتم بلنه کې وخت را کا تاسو ته استاد سولیدون کو ته نیکی هلو سلامونه او پیغامونه وړاندې کوم. و علیکم السلام، بسیار خوش آمدین. کور اومدان لکه څنګه چې د اسلامي امارات د پاتې څخه تر دې دمه پورې د اسلامي امارات د مشرتابه د خاص پاملرنې توجه او لورینې له مخې د کورنیو چارو وزارت د نشه یي توکو سره د مبارزې معینیت د هلو ځلو په نتیجه کې په هیواد کې د درو نوي زره په شاوخوا کې معتادین راټول کړي دي او صحي مراکزو ته یې معرفي کړي او ځینو ته یې مسلکي روزنې او زده کړې ورکړي دي چې تر فارغېدلو وروسته خپلو کورنیو ته تللي او هلته یې عادي ژوند ته ادامه ورکړې ده. دا چې تاسو په راپور کې واورېدل چې ځینې معتادین دوباره په احتیاط باندې مبتلا شوي دي، نو موږ دا نه دي لیدلي، بیا هم که چېرته ولیدل شي زموږ د کشفي اداراتو لخوا دوی نیول کېږي او محاکمو ته سپارل کېږي، ځکه دوی د پاره داسې یو پلان ترتیب شوی دی کله چې دوی رخصتېږي نو کله کورنیو ته ځي دوی به 15 ورځو کې بیرته به خپلو مراکزو ته ورځي او هلته به خپله حاضري ورکوي تر څو دوی دوباره په احتیاط باندې مبتلا نه شي. او بل دا چې هغه مراکز چې مخکې به معتادینو په هغو کې تجمع کوله لکه پولیس سوخته سیمه او نورې دغسې سیمې، هغه مراکز له منځه وړل شوي دي او هغه په یو ښکلا باندې بدل شوي دي. لکه تاسو به لیدلي وي پولیس سوخته سیمه چې مخکې د معتادینو یو مرکز و یو پنډغاړی وه، هغه د اسلامي امارت د شاروالۍ د مرکز کابل د شاروالۍ لخوا په یو صنعتي پارک او په یو ښکلا باندې بدل شوی. نو اوس هلته معتادین د پاره زمینه نه ده مساعده شوې چې دوی ولاړ شي او هلته تجمع وکړي. درست، و ما گزارش هم داشتیم، شما دیدین در گزارش که با اعتیاد از همه به کسانی که معتاد بودن و دوباره برگشتن به اعتیاد صحبت هم کردیم، شما گفتین که شما اطلاعی ندارین از این مسئله بیشتر. خب قراری که پیشتر هم اشاره کردین که 93,000 معتاد در سراسر افغانستان شما گرفتاری کردین و یک تعدادش هم حرفه مختن و دوباره رفتن به خانه هایشون، پس بیکاری از عمدترین علتش بوده که می معتادان با ما صحبت کردن. خب زمانی که حرفه مخته میشه یا شما برشون میآموزین، چرا پس میرن در خانه میشینن، چرا استفاده نمیشه از اونا، چرا بعد نیروی کاری استفاده نمیشه که دوباره برنگردن به مواد مخدر یا اعتیاد؟ اصلا که دیتا و گرو چه معتادین یو مظلوم طبقه ده و مریضان دی زموی دی طولنه یو خشر دی یو بشریت دی. اسلامی امارت دی خاصی بودیجه او پاملرنه پا برخه که دوی تا دیر سهلتون آسانتیاوی دی تداوی یو طولولو برخه که مسایده کری. دا چه دوی برتا پیتیاد مبتلکی نو دی دوی دی پارا که دی کار زمینه مسایده شی دی و بهتر عمل دی و خواه عمل دی. ځکه تر اوسه چې کوم مصارف دوی باندې شوي دا د اسلامي امارت په خاصه بودجه باندې دوی ته مصارف ورکړل شوي دي او دا لړۍ روانه ده. خو بیا هم چې په هیواد کې غربت وجود لري او معتادین هم که چېرته د دوی دپاره د کار اسانتیاوې برابرې شي نو دا یو ګټور عمل دی. شما مثلا حالا که جمهوری میکنین یا نهادهای دیگر هم هستن که وزارت داخله مثلا بیشتر مسئولیت داره که جمهوری بکنه که معتادان در از مناطق مختلف کشور، پس از این مثلا برنامه دارین که زمان که تداوی از اینا به پایان میابه خب مصروفیت داشته باشن با نهادهای مثلا وزارت یا ریاست کار امور اجتماعی صحبت کردین، در هماهنگ هستین که وقت درمان میشه باید یک مصروفیت هم داشته باشه، غیر از اون مسلمان که دوباره برمیگردن به اعتیاد؟ کوم معتادین چې هلته موږ ټول کړي وي بیا موږ دوی ته روزنې ورکوو. په دې برخه کې د اسلامي امارات د مشرتابه د حکم په اساس د 12 ادارو وزارتونو په شاوخوا کې د موږ سره په همکارۍ کې دوی دغه کار مخته وړي چې په هغو کې کار عمر اجتماعي وزارت، حج او اوقاف وزارت،
تعلیم تربیه وزارت او نور مختلف وزارتونه په دې کې برخه لري چې یو هر وزارت په خپله برخه کې فعالیت ترسره کوي لکه کار مور اجتماعي وزارت چې تاسو مخکې یادونه وکړه هغوی د مسلکي زده کړو په برخه کې دوی ته روزنې ورکوي د سکولو جوړولو په برخه کې همداشان تخنیکي وسایلو په برخه کې نو کله چې دوی د صحت د دې جوړېږي بیا دغه زده کړې ورکول کېږي دغه سیمینارونه او کارونه اخلي دوی چې په خپلو برخو کې هغو ته فعالیت ورکوي چون چې دا تر اوسه ډېر وخت د دې نه دی وتلی نو موږ امید لرو چې دغه دوه درې مرحلې چې دوی فارغ شول د دې نه وروسته چې کوم فارغېږي هغو ته به انشاءالله د کار زمینه هم مساعده شي او دا زده کړې چې کومې دي دا اوس فلحال تر جریان لاندې دي نو دغه فارغین چې کله دې ځای نه فارغ شي دوی به انشاءالله په خپلو کارونو باندې مصروف شي او دا به د دوی دپاره یو ښه ګټور عمل وي تر څو دوی په احتیاط باندې محترم شي. یک مسئله دیگر هم که هست آقای احمدی، خب حالا مثلا برنامه که از سوی ریاست الوزراء تطبیق میشه به خاطر گداها که ماهانه مثلا وقتی که تثبیت میشن 2000 افغانی برشون داده میشه کسایی که مستحق هستن، خب حالا 93000 معتاد که جمهوریش یک تعداد زیادی هستند، مثلا ممکن بسیار دشوار باشه که در کوتاه مدت برایشان زمینه کار برابر شود و اشتغال زایی شود، چون این برنامه هم مشابه وجود داره که مثلا ماهانه یا ماهوار برایشان یک حق زمان پرداخته شود به که عاید داشته باشن، حداقل دوباره رنج نبرن، بر نگردن به اعتیاد و مواد مخدر در کشور. ولی اسلامی امارات و همیشه په خپل ولس باندې ترحموش بخت کړل، لکه څنګه چې تاسو د سوالګرو یادوري وکړه چې په خپله برخه کې اسلامي امارات هغو ته خپل پلانونه لري، هغو ته ماهانه پیسې ورکوي. د معتادینو په برخه کې دوی صرف د روزنې او د تداوي په برخه کې دغه فعالیت اوس فلحال روان دی، نو موږ انشاءالله امید لرو چې په راتلونکي کې دوی دپاره هم دغسې پروګرامونه د اسلامي امارات خوا په نظر کې نیول شوي دي، انشاءالله چې هغو ته به پاملرنه وشي. خو دا چې د معتادینو تعداد نسبت سوالګرو ته په ډېر زیات تعداد سره دی، ځکه تاسو په جریان کې وایي چې زموږ هیوادوال د 3.5 نه تر 4 میلیونه نفوس دا په نشه یي توکو باندې روږدي دي چې دا د ټولنې یو زیاته برخه تشکیلوي، نو نسبت سوالګرو ته دا یو غټ ارقام دی. نو موږ انشاءالله امید لرو چې په راتلونکي کې دوی دپاره هم دغسې پلانونه. شما آمار دارین آقای احمدی از اینکه مثلا تا این جای کار که 93000 معتاد کرده ورش ده چی تعدادشان مثلا درمان شدن دوباره برگشتن به خانه هایشان؟ خب یک تعداد شما هم که حالا نگران هستن از اینکه برگشتن به اعتیاد، در کل چی تعداد مثلا آمار دارین که درمان شده باشن؟ نو دا د درونې په زره په شاوخوا کې چې کوم اوس فلحال دوی تداوي شوي، نو د دې نه موږ په ډېر کم فیصدی که دوی بیرته مبتله شوي، موږ ته داسې راپورونه تر اوسه نه دي رارسېدلي چې دوی د بیرته دوباره احتیاط ته مخه ښه کړې وي او هغو ته دي ګرځېدلي وي، ځکه اساسي وجه یې موږ دا بولو چې هغه مراکز چې دوی به مخکې په دې کې تجمع کوله هغه له منځه وړل شوي دي، نو دوی دپاره داسې زمینه اوس د احتیاط نه ده مساعده چې دوی ورشي هلته ټول شي او دوی خپلې نشي هلته وکړه. که چېرته شوي وي هغه کېدای شي انفرادي شکل باندې شوي یا داسې لرو پرتو سیمو کې شوي وي چې هلته تر اوسه د موږ د مسؤلینو رسیدگی نوی شوی، خو موږ امید لرو چې هغو ته به په وخت سره رسیدگی وشي. و آقای احمدی، یک تعداد ای از خانواده هایی هستن که مثلا یا یک شمار زیادشان یا هم در کل اعضای یک خانواده مثلا معتاد هستن به مواد مخدر، بخاطر درمان ایزه مثلا چه برنامه ای هست؟ اگر یک خانه همه ایشان معتاد باشن، مثلا من که کارگر ندارن یک کس نیست که نفقه ایشان تامین بکنن، باز اونها چه برنامه ای هست؟ اصرف شما د دوی د صحت و د دوی د روزنه په برخه کې موږ دوه برنامه لرو، یو دا چې زموږ کشپې دارتي او دوی هلته پیدا کوي هغه صحي مراکزو ته حمایوي مراکزو ته سپاري، هلته یې څه وخت درملنه کوي، دغه څخه وروسته حمایوي مراکزو ته انتقالي، هلته دوی ته زده کړې ورکول کېږي، دغه نه وروسته دوی انتقالېږي. نو کومې کورنۍ چې بیا خپله غوښتنه ولري چې زموږ د کورنۍ اعضا یا د موږ د کورنۍ بچیان تداوی شي، هغه موږ ته خپله مستقیما مراجعه کوي، موږ یې بیا صحي مراکزو ته معرفي کوو. بسیار جد تشکر، وقفه میگیریم دوباره برمیگردیم. از آنی میدرکنون هم وقفه دوباره برمیگردیم به ادامه یه گفته هاییم. به ادامه نیمه روز خوش اومدید. آقای احمدی، قبل از اینکه روی عملیات پاکسازی در برخ از ولایت و همچنان خرید فروش بیروی مواد مخدر در کشور صحبت بکنم، میخوایم از شما بپرسیم که چی نوع خدمات ارائه میکنین زمانی که مثلا میبرین این 93000 و معتاد مواد مخدر در مراکز درمانی؟ البته هرچند شکایت داشتن برخی از ارائه خدمات. آقا معتادین چه آقا کلا صحیح مراکز تا لومړی زموږ د مسؤلینو لخوا معرفي شي،
هلته دوی د پاره ډېر سهولتونه موجود دي. دوی د پاره لومړی هلته ډیټابیس سیستم موجود دی چې د مکمل شهرت هلته ترسره کړي. د غزخه وروسته دوی ته په مسلکي شکل د صحي مراکزو ډاکتر صاحبانو لخوا تداوي صورت نیول کړي. د دوی د پاره هلته په لوجستیکي برخه کې اسانتیاوې موجودې دي. د دوی د پاره د ډوډۍ درې وخته ډوډۍ سهار غرمه ماښام ډوډۍ بندوبست شوی دی. د هغو سره په څنګ کې په هفته کې دوی ته نور د میوې په برخه کې د غوښو په برخه کې غذایي امور په برخه کې دوی ته اسانتیاوې برابرې دي. همداشان د پرې غسل کولو د اوبو په برخه کې هغه ضرورتونه چې د انسان دپاره ضرورت وي هغه اسانتیاوې ټولې هلته موجود دي. درست. آقای احمدی، خب حالا بیشتر اشاره کردین که در گذشته هم گفته میشد که 3.5 تا 4 میلیون معتاد در افغانستان وجود داشتن. خب در حاکمیت کنونی آیا آمارگیری صورت گرفته که مثلا چی تعدادی از معتادین در افغانستان وجود دارن دقیقا؟ نو دا هغه سروې ده چې په 2015 کال کې ترسره شوې ده. نو د دغې سروې په بنا باندې د هیواد په ولایاتو کې په مرکز کې د 3.5 نه څخه 4.5 پورې هیوادوال زموږ تاسو په نشه یي توکو باندې روږدي دي. د اسلامي عمارتو کورنیو چارو وزارت نشه یي توکو سره مبارزې معینیت د معتادینو د سروې په برخه کې پلان لري چې په نږدې راتلونکي کې دغه سروې په مرکز ولایاتو کې ترسره کړي تر څو د دغه دقیق ارقام معلوم شي چې موږ څومره هیوادوال په نشه یي توکو باندې روږدي دي. بله. و آقای احمدی، خب همین گونه که گفتم میشه عملیات پاکسازی مثلا زمین هایی که کوکنار کشیده یا مواد مخدر کشیده در برخی از ولایت هم جریان داره. میخوایم بیشتر از شما بدانیم که در حال حاضر چگونه است عملیات جریان داره، تا کجا رسیده و بیشتر چی از جزئیات. ده هغه وسخه وروسته چې کله علي خضر امیرالمؤمنین حفظه الله د نشه یي توکو د بندیز په اړه فرمان صادر کړه، د نشه یي توکو سره د مبارزې معینیت د هلو ځلو په نتیجه کې په مرکز ولایتو کې تر دې دمه پورې د نظره په شاوخوا کې هکتاره ځمکه د نشه یي توکو څخه پاکه شوې ده، چې اوس هم په ځینو ولایتو کې زموږ د کشفي اداراتو لخوا او د عملیاتي قطعې د مواد مخدر لخوا دغه عملیات لړۍ روانه ده، چې په ځینو ولایتو کې اوس هم دغه جریان شته. بیشتر تر کدام ولایت هست؟ دقل د بدخشان په ولایت کې، تخار په ولایت او کندوز او بلخ، همداشان مشرقي ولایتونو کې لکه نورستان او جلال آباد او کنړ او لغمان شو، همداشان زابل او روزګان او هغه ولایتونه شو. و یک مشکل دیگر هم که وجود داره آقای احمدی این است که بیشتر از کشاورزان شکایت دارن، گله دارن، خب زمین کش کردن مثلا از کوکنار یا مواد مخدر وقت تخریب میشه، پاکسازی میشه، کشت بدیل برشون داده نمیشه. این مسئله را مورد هم در نظر گرفتین که مثلا کشت بدیل هم بایدشون برشون ایرایه شده؟ اصلا که دیتا او گروه چه نشه تو که دی اسلام دی مقدس دین لخای و نمشو عمل دی او زموږ د ټولنې په ګټه نه دی، د انسانیت په ګټه نه دی، او زموږ ځوانان زموږ هیوادوال د هلاکت سره مخامخ کوي. نو که دې ته وګورو چې زموږ ډېر هغه انسانان، هغه ځوانان په نشه یي توکو روږدي دي، چې هغوی په مسلکي لحاظ باندې زده کړې لري، لیسانس درجه لري، ماسټري درجه لري. حتی موږ داسې کسان ولیدل په دغه مراکزو کې چې دوی پیلوټان وو او ماسټري یې درلودې، په خارجي لیسانسو باندې دوی زده کړې درلودې، او د ښه قلم خاوندان و. تاسو به په مطبوعاتو کې اورېدلي وي چې څو ورځې مخکې د پاره یو معتاد کس و، هغوی قرآن کریم په قلم سره لیکلی و چې مطبوعاتو ته هم وړاندې شو. نو زموږ د ټولنې هغه قدرونه، هغه علمي څیرې، هغه په دغې مرض باندې مبتلا دي. نو اسلامي عمارت دې ته ژمن دی چې د نشه یي توکو کښت او کیر به هیچ چاته اجازه ورنه کړي. نو دا یو نامشه عمل دی، زموږ د ټولنې په تاوان دی. او د دې حقینو په برخه کې دا چې زموږ هیوادوال واقعاً د حقینو د غربت سره مخامخ دي، اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي، خو د بلې خوا دا یو مضر بوټی او د هلاکت سره مخامخ کیدونکی بوټی دی. نو موږ امید لرو چې په راتلونکي کې به انشاءالله زموږ د حقین د دې نه د دې بدیل واخلي، دې ته به بدیل زمینه مساعد شي. با آنکه آقای احمدی عمارت اسلامي تلاشای پیوسته هم داشتن به خاطر از بین بردن پدیده مواد مخدر در افغانستان، اما باز هم مثلا میبینیم که یک تعداد بیشتری از مردم مبتلا هستند و عمارت اسلامي تلاش داره که اینا رو درمان بکنه. خب از کجا آورده میشه؟ چگونه فروش میشه؟ یکی از مسائل ایست که خرید و فروش به رویه مواد مخدر در کابل، در پایتخت و در بیشتر از ولایت های افغانستان هم هست، بسیار نگران کننده است این موضوع. اصلا که دیتا وګورو چې په کوم موضوع باندې زموږ تاسو بحث روان دی،
Da, de اوس مخزونه ده تقریبا د تیرو شلو کلو د دوري یو سمره ده چې دلته اسلامي امارات پاتې ده. نو ځکه مخکې نشه یې توکو په بندیزه په مخنیوي کې خاص فعالیت نه دی تر سره شوی، بلکې روش ورکل شوی دی. دغه اساسي دلیل دا دی چې زموږ درې نیم نه څلور میلیونه هیوادوال په نشه یې توکو باندې روغ دي. همداشان اسلامي امارت په دې برخه کې ډېر فعالیتونه تر دې دمه کړي دي. کله چې پته راغلې ده دغه څخه تر دې دمه د اوه زره په شاوخوا کې د نشه یي توکو سره د مبارزې معاونیت د کشفي اداراتو لخوا په مرکز ولایت کې عملیات ترسره شوي دي، چې د دغه عملیاتو په نتیجه کې د اوه نیم زره په شاوخوا کې مظنونین، قاچاقبران، ساقیان نیول شوي دي چې تر نیولو وروسته محاکمو ته سپارل شوي دي. همداشان د څلور زره تنه په شاوخوا کې نشه یي توکي نیول شوي دي چې د هغوی دوسیې محاکمو ته سپارل شوي دي او تر فیصلو لاندې دي یا ځینې فیصلې شوي دي. نو همداشان د شپږ سو په شاوخوا کې د الکولي مشروباتو، شرابو، تابلیتکا او نور بېلابېلو برخو کارخونې له منځه وړل شوي دي. نو دا یو ډېر غټ فعالیت او غټ ارقام دي په دومره کم وخت کې چې دا یو غټ فعالیت ترسره شوی دی. و معلومات های کشفی شما چی است آقای احمدی؟ ای که در داخل افغانستان مثلا کشت کوکنار یا مواد مخدر در کل ممنوع هست به نظر به فرمان رهبر امارت اسلامی، حالا از کجا میان مثلا بیشتر شما معلومات دارین؟ معلومات های کشفی چی میگه؟ از کدام کشور وارد افغانستان میشه؟ زمو د کشفی اداراتو لمخی چی مکتب دی بروسی که زن راپورونه را رسیده لیده زمو پا زن همسایه هیوادونو که پس سرحدی سیمو که دغه کشته یو څه مخه شوې ده. هغه هم په دې وجه چې زموږ په هیواد کې خو په دې باندې اوس بندیز لګېدلی او اسلامي امارت یې چا ته اجازه نه ورکوي چې دغه کښت ترسره کړي. نو په دې وجه باندې دوی په ځینې د پولو هاخوا دغه کروندې شروع کړي دي. نو موږ خپلو ټولو سرحداتو کې هلته د معاینیت مربوط میشه نام ببینه مثلا بیشتر کدام کشور هست که از یو وارد افغانستان میشه؟ نو موږ ستاسو سره یادګوري وکړو چې موږ ځینې سرحدي هیوادونو کې چې هغه د افغانستان سره پوله لري، نو هغه خاص فلحال موږ ته د هغې دقیق معلومات نشته، خو موږ داسې راپورونه اورېدلي دي تر څو که هغه تثبیت شول موږ بیا مجاز سره شریکو. و برنامه های بعدی دفتر معاینت سازمان مبارزه با مواد مخدر چی هست به خاطر محو کامل یا نابودی پدیده مواد مخدر در کشور؟ نو دا چې نشه یي توکي یوازې د افغانستان مسله نه ده، دا نړیواله مسله ده. د دې توان بشریت ته دی، انسانیت ته دی. نو خاص د دې دمه پورې هغوی د موږ سره څه نه دي کړي، خو زموږ د مسؤلینو د مشرانو سره دوی بېلابېلو وختو کې ملاقاتونه کړي، وعدې یې کړي دي چې تر اوسه پورې د خاص پرمختګ نه دی شوی. نو موږ امید لرو چې انشاءالله په راتلونکي کې کېدای شي دی هم په دې برخه کې همکاري وکړي. بله، بسیار تشکر آقای حسیب الله احمدی، رئیس دفتر معاینت مبارزه با مواد مخدر، از حضورتون در برنامه که وقت گذاشتین. خوشحالم. بسیار خوش آمدید.